تاریخ یای وی بی بی سوری کی دلی یا حسین کلا اخیر سلگے کولی یا غاگ بوشو گزور ونکی ظالما مور نیولی دی حسین بودی منگولی مور به څه غږونه کول ظالم ته به څه ویلا یا مزدګار د مسافر د ډیر د ټګای یا کربلا خوري سار د ټول ولی یا چوغاګ وکو پیر خمنډي لوروغلا سر نه بکری و غرزولی یا پنځه زره اسون توش ولو حسینا اسون څه توش ول چی پورا توش ول وړا ورمنه ولی د یاره او ته بندولا یا پنځه زره اسون توش ولو حسینا یا سکینه پورا یاری بدولی یا چوکی چوکی جنازی تای نگدی اغلا نو سونو ورتل یاری پریک دولی وڑا ورمنا بابوتا نگدی شوا یا وڑا لور دمڑا وی دور ویلی خوگی یا سکینہ نهو سمسترگی پتی کڑلی یا ورنه توشوا بابا کم زوینی د زاب کما یا د حسین وینو د غوری شوڑی دلی یا هاگا شندی د پوینو کی ننسری دی یا رسول الله ډیر څه پولی یا جنازې نه خدای داسې پوڅولا جنازې په کربلا کې اس کې شولې کربلا کی ډیرا ستړیا حسینا متمیان حسین مولا حسین کلا ذل جنان کوشو تلی زینب یعنی خور ورته ویلوړوا لوس نه وړا سکینه نیولیوا کلا مولا حسین ولیدا کربلا زمکی تدیائی ای زمکی ٹیٹا شام و خور نظر بنا کا ای زمکی ٹیٹا شام و خور نظر بنا کا خور زینب نپٹم و زخمی تنا کا ای سکینہ درس روینو کی و نقشی ای سکنام درس روینو کی و نقشی کربلا پا وڑوی
اسکای بکرا کا ماتمیانو آلتا حسین زمکی تا ویلان دالتا تلی زینب یا خوری کربلا زمکی تا یائی آئی خور زینبی سوری وکی کربلا تا یا ٹیٹا نشی موتا غرور حسین رتا کا یا جاسوری وقت ورشا جناسیتا یا حسین خوگ دے سکینہ ورنستنا کا وڑی منڈی دکھوی سی جناسیتا یا وڑی منڈی دکھوی سی جناسیتا کربلا رویستنا چو سکینہ کا یا سوری وکی کربلا نامخ پہ خوکشوی یا مستگار دے آخری کوئی گا خوراکا و بابا زتو خویگی بسیرغ اليوم خیمونا یا زتو خویگی بسیرغ اليوم خیمونا تو زخمو خدا وڑو کی لرڑتا کا موڑی لوری مخوم دے چاستا ناشاو یا سلگے ما کوا خدای باندی اسرا کا یا ترور نورکا ناشیرانگا کربلا دی ترور نورکا نشیرانگا کربلا دے نہ وقتی پشرمو تلور وڑا کا سدر پاپ دی عمر باور نشتا خبر شپید پا